څو شعرونه را نور داسې څه لږ ناتنما غوندې شعرونه دي چې نمود او نمایش دی تش گفتار د پیغمبره نمود او نمایش ته تش گفتار د پیغمبره د ګل جامه کې پټ دننه خار د پیغمبره هغه چې ستا عاشق او ستا پلار د پیغمبره هغه چې ستا عاشق او ستا پلار د پیغمبره که تور دی او که سپین دی زما یار د پیغمبره او د مینې په ځای وینه ورکوو او وینه اخلو د مینې په ځای وینه ورکوو او وینه اخلو زمونږ دغه روزګار دا کاروبار د پیغمبره او اوس هم پکې سړی په حق ویلو سنګساریږي اوس هم پکې سړی په حق ویلو سنګساریږي اوس هم دلته موجود یو داسې خار د پیغمبره او هغه چې د دولت په سر هغه چې د دولت په زور د پنجو په سر ګرځي هغه چې د دولت په زور د پنجو په سر ګرځي هغه دلته دانا دلته هوښیار د پیغمبره او هېڅوک چې مې د ژبې او د لاسه ازار نشي هېڅوک چې مې د ژبې او د لاسه ازار نشي ما غوښتې همیشه دغه کردار د پیغمبره دا څو شعرونه چې موږ همیشه د محبت د ژوند کیسې کړي دي موږ همیشه د محبت د ژوند کیسې کړي دي که چا ترخې کړي دي موږ ورته خوږې کړي دي او ستا د معده زلفو د غېږې د یو شپې په تمه ستا د معده زلفو د غېږې د یو شپې په تمه ته څه خبرې خلکو څومره شپې کړي دي ستا د معده زلفو د غېږې د یو شپې په تمه ته څه خبرې خلکو څومره شپې کړي دي او بیا د چړو په څوکو هم چا ایثار کړي نه یو بیا د چړو په څوکو هم چا ایثار کړي نه یو تا که له بامه په دروغه اشارې کړي دي او ما خو ویل څوک به په موږ نه خبرېږي څه خبرم ما خو ویل څوک به په موږ نه خبرېږي څه خبرم چې ستا د کلي کاڼو هم جانانه خولې کړي دي ما خو ویل څوک به په موږ نه خبرېږي څه خبرم چې ستا د کلي کاڼو هم جانانه خولې کړي دي او یاران به پس له دي جانان ته خط په وینو لیکي یاران به پس له دي جانان ته خط په وینو لیکي روخان خو شاه مدام مصري په وینو سرې کړي دي